بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إيمان ولو ادخلوا دن شيء في السلم بإسلام کی کافتا فرا ولا تتبعوا خطوات الشيطان او تابداری مکوی د قدمونو د شیطان انه لكم عدو مبين یقینا دا شیطان تاسو له دشمن ښکارا فإن زللتم کچرت او خوای تاسو من بعد ما پس داغنا جاءتكم البينات چرال تاسو دلائل فاعلموا بوشي ان الله يكن الله عزيز حكيم غالب د حکمت والده هل ينظرون آیات انتظار کوي الا یات یوم الله مگر دا چرات لو کی دی تعالی فی ظلال بصور کی من الغمام دوریزی والملائکه او ملائکه وقضي الامر او فیصله شکار وإلى الله ترجع الامور او دی الله ترا ګرځیدل کارونو دی